different organelles of the cell. First of all, the cell varicle like introduction kunus jandar di ka umsra plants ka animals si ka human de o ka microorganism that tool chire umsra judi gi the cell na no matter cell chire ka the tool jandar unit te ekai da us par cell ke chire umsra zan la khpal parts the parts tanga number kade de organelles yani pa cell kumsra chloroplast vi ribosome vi den alawa golgi bodies lysosome nucleus mitochondria vacuole etc o de part the chire umga no dumun homework kade di no kitchen of the cell no the cell kitchen tamga number kade de chloroplast yani singa chumta patra che pa kitchen ke musara khoraak tayari gi no da karang pa plant cell ke musara yo part te tum number kade de chloroplast o pa de chloroplast ke musara khoraak tayari gi yani plant cell da chale da khoraak zarurat ra dino a khoraak chale da plant cell pa chloroplast ke tayari gi with the help of photosynthesis no da chare chloroplast tamga kitchen of the cell vayu singa che pa kitchen ke matlab khoraak tayari gi food tayari gi دا کرنګ په پلانټ سیل کې چره خوراک په کلوروپلاست کې تیاری غنو دی کلوروپلاست زکم کیچن اف دا سیل ویل شو پروتین فیکٹری اف دا سیل نو رایبوسوم ته چرنګ پروتین فیکٹری اف دا سیل ویل شو یعنی څنګه چې فار ایگزامپل موږ سره یو پلاستیک فیکٹری دنه په پلاستیک فیکٹری کې موږ سره پلاستیک تیاریږي دا کرنګ موږ سره موبایل فیکٹری نه په موبایل فیکٹری کې موږ سره موبایل تیاریږي نو په سیل کې چره دنه موږ سره پروتین تیاریږي او پروتین تیاریږي په رایبوسوم کې نو ځکه رایبوسوم تمګه پروتین فیکٹری اف دا سیل ویل شو گولجی باڈیز تا موږ ټریفیک پولیس اف دا سیل ویل شو یعنی څنګه چې مطلب ٹریفک پولیس په یو روډ باندې ولاړی او هغه بعضې ګاډو له اجازه ورکړي چې رایټ سایډ ته لاړ شي بعضې ګاډو له اجازه ورکړي چې مطلب سټریټ لاړ شي بعضې له اجازه چې هغه لفټ سایډ ته لاړ شي یا بیک سایډ ته لاړ شي نو دا کرنګ کله چې په سیل کې سره کاربوهایډریټ جوړ شي پروټین جوړ شي لپیډس جوړ شي نو اوس دې کاربوهایډریټ او لپیډ یا پروټین ته دا پته نه چې مطلب زه به کم د سیل کم پارټ ته بزم یا سیل کې مطلب دننه کار کوم یا سیل کې بهر کار کوم نو دې له چیرې دا ډایریکشنز دا ګولجی باډیز ورکوي لکه گولجی باڈیز ته چې دغه ٹریفک پولیس اف د سیل ویل شو سوسایډل بیگ د تم ویل شو لایسوسوم د سوسایډل مطلب د خودکشي بیگ مین بستا نو په سیل کې چې هم سره نیوکلیک اسید شو به د نیوکلیک اسید هم سره دوه ټایپس ډی ان ای وار ان ای نو بعض وخت هم سره په سیل کې ډی ان ای وار ان ای دغه بریک ډاون کیږي دا کرنګ دین علاوه بعض وخت هم سره په سیل کې د پروټین د کاربوهایډریټ او د لیپید بریک ډاون هم کیږي نو هغه د لایسوسوم په مدد سره کیږي لایسوسوم یې څنګه کوي دغه چې لایسوسوم سره مختلف قسمه انزایمز دي نو دا ار انزایم په مدد سره ډی ان ای ار ان ای پروټین ا دین علاوه موږ سره لیپیډس او کاربوهایډریټ چیرې بریک ډاون کیږي بعض اوقات یو سیل چیرې خپل ځان مړ کی نو هغه چیرې لایسوسوم په مدد سره کوي نو ځکه لایسوسوم تمګه سوسایډل بیگ اف د سیل ویل شو یعنی دا چیرې په سیل کې د خودکشي یو بیگ دی ځکه چې بعض اوقات سیل خپل مړ کیږي نو دا هی کوم چیرې لایسوسوم رول وی نو ځکه لایسوسوم تمګه سوسایډل بیگ اف د سیل ویل شو نیوکلیس پسل کې چې کوم دنه نیوکلیس یې تمګه ویل شو افیس اف د سیل یعنی څنګه چې یو سکول کې یو فیکٹری کې یا کالج یا یونیورسيټي کې یو افیس وي او دا هغه افیس نه چره مکمل هغه اداره کنټرول کیږي نو دا کارنګ زمګه سیل چره هغه ټول د نیوکلیس په کنټرول کې چې سن نیوکلیس غواړي نو هغه چره اصل مسره هغه کار کوي ځکه چره نیوکلیس تمګه افیس اف د سیل ویل شو ځکه چې په نیوکلیس کې دنه ډی ان ای وي او د ډی ان ای کې دا خاصیت چې دا زمګه د سیل چې څومره اکټیویټیز دي دا د ډی ان ای په کنټرول کې وي ځکه چې رمګه نیوکلیس تا افیس اف د سیل ویل شو پاور هاوس اف د سیل دې تم ویل شو مایټوکونډریا یعنی سیل د چرې د انرژي ضرورت وي خدای انرژي چې ری سیل له سوک ورکی مایټوکونډریا په کم شکل کې د ای ټی پی په شکل کې نو ځکه مایټوکونډریا چې هغه سیل له پاور ورکی مطلب سیل د انرژي ورکی نو ځکه دې تمګه پاور هاوس اف د سیل ویل شو باونډری اف د سیل تم ویل شو سیل میمبرین یعنی څنګه چې مطلب د هر یو ملک نچره یو باونډری دا غي نه غیر چاپیره موجوده وي او هغه باونډری کې چره بعض خلکو ته اجازه وي چې دا غه باونډری نه هغه ډوړي بعض خلکو ته اجازه نه نو دا کارنګ د سیل نم غیر چاپیره یو باونډری ته وي دا باونډری تم نوم ورکړی د سیل میمبرین او د دې سیل میمبرین کې دا خاصیت چې دا بعض مالیکول له اجازه ورکې چې اصل ته د نه راشي بعض مالیکول له اجازه نه ورکې چې اصل ته د نه راشي نو ځکه سیل میمبرین تم ګ باونډری اف د سیل ویل شو ویکیول په انیمل سیل او پلانټ سیل کې هم سره ویکیول هم دی ویکیول تمګه بیک اف د سیل ویل شو یعنی څنګه چې مطلب یو سټوډنټ په بیک کې چې خپل بوکس ځان سره وړي وروړي یا خپل بوکس چې په کېږي نو دا کارنګ سیل چې بعض وکړه ځان سره پروټین جمع کوي کاربوهایډریټ جمع کوي لیپیډ جمع کوي یا واټر جمع کوي دا غي د پاره سره سره په کار دی هغه تم ویل شو ویکیول نو ویکیول دا چې موږ بیک اف د سیل ویل شو دا دې سمری دا شو چې کلوروپلاست تمګه کچن اف د سیل ویل شو ځکه چې کلوروپلاست کوم سره خوراک تیاریږي دې تمګه ځکه کیشن اف د سیل ویل شو رایبوسوم تمګه پروتین فیکٹری اف د سیل ویل شو ځکه چې رایبوسوم په مدد سره په سیل کې دنه پروتین جوړي کې ځکه رایبوسوم ته پروتین فیکٹری اف د سیل ویل شو گولجی باڈیز تمګه ٹریفک پولیس اف د سیل ویل شو یعنی څنګه چې یو ٹریفک پولیس باز ګارد له اجازه ورکړي چې رائټ ډاش ته لیس سایډ ته لاش یا ته بیک یا ته سټریټ لاش د دا کرن دا گولجی باڈیز سره څنګه پروتین کاربوهایډریټ لیپیډ سیمانو اسټ ته اجازه ورکړي چې ته سیل نه بهر لاش یا سیل کې دنه خپل چره فنکشن وکړي
نو دا ډایرکشن ورکي سوسایډل بیگ لایسوسوم چې تمګه سوسایډل بیگ وي ځکه چې سیل بعضو کات پخپل ځان مړ کی نو آی د پارا لایسوسوم پکار دی لایسوسوم کوم سره انزایم دا غ انزایم په ماده سره هم سره دا سیل پخپل ځان مړ کی ځکه چې تمګه سوسایډل بیگ اف د سیل ویل شو افیس اف د سیل چې مطلب په یو اداره کې یو افیس مکمل اداره کنټرول کې ټول خلک کنټرول کوي نو دا کوم دا نیوکلیس تمګه مکمل سیل کنټرول کوي پاور هاوس اف د سیل تمګه مایټوکونډریا هم ځکه چې دا سیل د انرژي ورکي